محترم وروره تراوی چې دي دا سنت دي، مؤکد سنت دي، او 20 رکعاته همدا سنت دي محترمه مؤکد. اصل کې داسې ده په احنافو کې علامه ابن الهمام رحمه الله هغه په فتح القدیر کې داسې لیکلي دي چې 8 رکعاته تراوی سنت دي، ځکه رسول الله 8 رکعاته کړي دي، او زیات له دې نه ابن الهمام وایي چې هغه مستحب دي. دا یوه مسله شوله وروره. دغه ابن الهمام خبرې سره حنفي فقها جوړ نه دي او حنفي فقهاو پرې ردونه کړي دي. تر ټولو نه ښه علمي بحث چې کړی علامه عبدالحی لکنوي رحمه الله په تحفة الاخیار په احیا د سنت سید الابرار په نامه په دغه کتاب کې تحقیق کړی. نو ته محترم وروره زه کوشش کوم چې لنډ بیان وکړم. یو خدا دا سنت مؤکد تعریف چی ده؟ سنت مؤکد هغه ته ویل کیږي ما واظب علیه النبي صلی الله علیه وسلم مع الترک احیانا، چې نبی صلی الله علیه وسلم په کوم شی باندې دوام کړی وي، خدا دوام علی سبیل العبادت وي، علی سبیل العادت نه. کله کله کپری خیم وي نو دیتا سنت مؤکده وایي. خو اوس دلته علما یو خبر دغه ذکر کوي چې لکه ابن الهمام چې وایي چې 20 رکعاته تراوی یعنی له اتونه زیات تر شلو پوری دا سنت نه دي، ځکه د سنت تعریف داسې ده ما واظب علیه النبي صلی الله علیه وسلم، چې نبی علیہ السلام دوام پی باندې کړی وي د عبادت په شکل باندې، کله کله پرې ښودلی وي. نو دا دې ته نور شامل کیږي، نو ځکه مذهب لغه اتونه زیات دا سنت نه بلکې مستحب ده. اما علامه ابن العابدین الشامی رحمه الله رد المحتار کې داسې لیکلي دي سنت دې ته ویل کیږي ما واظب علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم او الخلفاء الراشدون من بعده فسنت. کومو شی باندې چې خلفاء او راشدینو دوام کړی دا هغه سنت مؤکده دي. علامه عبدالحی لکنوي رحمه الله په خپل کتاب کې په دې باندې بحث کړی دا چې خلفاء او راشدینو په کوم شی باندې چې دوام کړی دا هغه د سنت مؤکده او په تعریف کې راځي. ځکه هلته یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی علیکم بسنتي وسنت خلفاء الراشدین. نو له دغه حدیث نه استدلال کوي عبدالحی لکنوي رحمه الله داسې وایي چې دغه 8 رکعاتم سنت مؤکده دي، سید رسول الله 8 رکعاته دی وی کړي دي، خو ما زاد له اتونه تر شلو پورې کدا رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي نه دي. خو د رسول الله په قولی حدیث د راغلی علیکم بسنتی، تاسو د خلفاء او راشدینو په سنت باندې اخذ وکي، په هغه منګولې ولګوي هغه وکي، نو هغه سنت مؤکد سو. نو کفیل د رسول الله نه راغلی په شلو باندې، قول د رسول الله راغلی ځکه چې صحابه رضی الله عنهم هغوی 20 رکعاته کړي دي. او د علامه عبدالحی لکنوي رحمه الله چې کوم تحقیق د وروره سنت نفس تراوی سنت مؤکده دي، تراویم سنت مؤکده دي، ځکه رسول الله د دې په خاطر دوام پیونه کړي چې وډار سو چې فرض نسی، او دغه جمع پکې سنت مؤکده ده ځکه په دې باندې د صحابه رضی الله عنهم نام د سیغه راغلی ده، نو جمع پکې سنت مؤکده شوله. او 20 رکعات چې دا 20 رکعات والی دا پکې سنت مؤکده ده. علامه عبدالحی لکنوي رحمه الله په دې مسله باندې ډیر ښه کتاب جوړ کړی او ډیر علمی کتاب ده. نو مسلمانانو ته باید تشویشونه ورونه چول سي. صحیح ده بعض علما به تفردات لري، اما دا د امت هغه عبادت ته چې بل علما باید دې ته فکر وکړي چې انسانان عبادت ته وهڅوي، داسې نه چې انسانان په عبادتونو کې سست کی. نو تراوی تراوی سنت مؤکده، شلوالم سنت مؤکده، او جمع پکې سنت مؤکده ده. الله پاک دې روغ جوړ لره. که غواړي مولوي صاحب ځکه فکر کوم دغه ملا معلومیږي تحفة الاخیار فی احیاء سنت سید الابرار په همدغه مسله جوړ کتاب ده او ډېر ښه علمي بحث کوي.